یو خوب و چه می خوره شو، یو عذاب و چه بستیر شو، که گلا می دان و بزا می دان، چه دزاد نمی شو منکر حقا ناشتا تیار ده راشه ٹھیک ده اسیتا سو ورشی ز دلزم السلام علیکم موری السلام علیکم بابا وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام راشد بیا ناشتہ وکا نہ تندر اصل کی ماں ناشتہ کڑی دا او کوس بیا تا سوزو ناشتہ تا کینہ ولا منو ډیر زیات بنا مندی نا وخت شي ہیلو ایوری ون ہیلو الو تا سولا تا روس یونیورسٹی تے نہیں اتلی کشف کینہ پ قلارا باندې ناشتہ وکا تہ ہر وقت ہوا پ ہس باندې سورئی مور مصر بی خټی منش تے ډیر نا وخت شو او اخرا تندازہ کی هیچ پتا نا وخت شو رے گوری دی وختو تے ګول سنگل زنگلیانو پشان دی تا تہ س پتا نن سبا دا اسٹائل سمرا اندے ہاشم بچیا زمالور د هیر اسټایل معاملې کې ډیره کانشس تا دا سې ټوکر زغملې نشي خو تر زره د هیر اسټایل په حق لا چرته سویل غواړم بس چې کله په نظر پرې وزین او سنه سخه بویم کنه هاشم خبرې جوړول دې ستاسو نه سوکځ دکی راځه نا وخت کیږي اوکې مورید الله پامان اوکې بابا د الله پامان اوکې الله پامان الله پامان الله پامان بای او سو لیټ ټوډے نن خورانه اولې نه کلاس لاړو بچیا نو لگ زر پاسا کنا سب امی کو ڈیڈ تولش پخو میں اسائیمنٹ جوڑا ولو کی تیرکڑا بچیا واس اینی تا اگورا تولش پا اسٹڈی گئی خو سہر وقتی پاسی دا ٹائم مینج کولی زکا ڈیڈ زو اس اینی خو نائما کنا بس پا ما دیر نا وقت شزو زما اوکی بائی نا وقت دے با بائی بائی بچیا بائی بائی قدم مس قرۃ العین اجازت وین زو پگاڑی کی دا میوزک اون کما پلیز بالکل نا نن زما ٹیسٹ تے ہاشم زخا غیا دو ما اینی س شوی دی بولی تمرا بورنگ شوی تو چکلم گورانو سبق وے فرسٹ کو بتو ہاشم راشے ہاشم انسان فرسٹ علی راضی چ سبق یاد کی چ یاد کی نو راضی بکنا اس سکون سر گاڑی او چلاوا چ سدی زڑا واڑیا گا کوا سبا نہ زپتا پسی نہ رازم سبا خوب سبا کتی شی اسی سمرا چالا کہے تو خبر یہ چیز استا سرا داسی نشم کا ولے سو ٹیک ایڈوانٹیج یو خبر او کم امجد جی او آئی تاسو کشف دا اینی سرا مک کمپیر کوئی ولی گورا اینی دا کشف مشر خور دا دا مشر خور نے زکڑا کول پکار دی آو خود یو معشوم مزاج دا بل مختلف وی اسو گو رئی کنا اینی چی کما حولیا جوڑا کڑی دا کنا حقا حولیا با کل هم کشف اخپلا لگی آو اینی ماشاءاللہ ہمیشہ پا تعلیم کی ٹاپ کرے دے آو کشف صرف پاس کی گیا اسو خویم دا غی دا پارا دی رہ دا خا خازا پوہ شما او ہاں تے یو خبر یا ساتھا وس اینی بدی نوی حلیہ کی قبولہ کا نغور ابوی تو چی داغے پا گیٹ اپ بانی کم لیکچر اوور کے آغا بند کا الا ما قبول کرے خدا اس خزا آغی تا حس نوے ما اس خور تا صرف دم روے ما چے پخ پل زان لگا توجہ ور کوا جی جی پخت ہوگا پی جنب زتاسو سمر پا گرانا اجازت ور کڑو تاسو دا حجاب او چی دکر ان آغی حجاب شروع کرے دے نو دخت بخلی مور شامت میرا گئے الا
نو ما کله نیا بی بی تسه ویلی دی تا تا یاد ندی دجی لالا وعده اینه ورسری بانی تا ویلیو کنا چی پا اینی که خود نیا بی بی روخ راغلی دی زک دی دا اولیا جوڑا کری دا امجد تو با تاسو خو بس خبر اونی سی یرا آقا خو ما تا روز تا پتاو لگی دا چی دا قصور دا اغی دا مرگری آیشه دی خالو زما سا قصور دیزو آفیس نلیٹکی کم چابی کم دخ کاری نا دا واخلی دا واخلی تانکیو دا اللہ پامان اللہ پامان الا عائشہ السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې ته دا الله احسان تر تا وایا خدارا ته وای پرون چې میم کوم اسائنمنٹ را کړیو رازی ورنداری ډیر خمو کړل چې تاسو را لې زما هم ډیر زړه کې دستاسو دیدن لا دی وړو خو د یو بل سره هر وخت کې لیدل کاتل کیږي ما سوچ کو چې نن تا وینم خو اصل کې زما کار د اینی سره دی ها سورندار د څه کپڑے می واغستې راغم خو پویګم نه چې ډیزاینینګ څنګه وکم کپڑا غسل خو آسانه ده خو ګنډل ډیر ګران دی رښتیا وی ما سوچ کو چې اینی ډیر ښه ډیزاین کوي کنه نو هغه به دې باندې سخه ډیزاین جوړ کی آ ولی نه تاسو ته خو پته ده د اینی د ډیزاینینګ څومره شوق دی درا ته وای چې دغې لیونتوب څه کم شوی دی کنه چرته ورندار اوس خو ورته ما ویل پرېښودل دا تا ډېر ښه وکړو ته به وګورې رو رو به په خپله ټیک شي زه وګورم څه مو راوړی دی ګوره روره زما لغونته کې ګرځېدل غواړي لایف نیډ سم چل برو یو ګاټا چل اوټ یار څه شی دی یار که داسې شی ملاو شي نو انسان لایف جوړ شي لایف په جوړ شي یا لایف به وسوځي یار ډېر بد زوکه انسان ته یار هم دا جنه کې خو لایف جوړای زمونږ اوس هغه حجاب کې برکو کې پټې شانتې جنه کې دا خويندې ټایپ دا صرف لایف بربادوي یار جنه وی نو دا سې چې سړې ور سره ګرځي نو فخر محسوس کړي نه کوم علامت یا خیر زما خو راغله زده نه لاړم دوستا پرزو رازی چیزو سو شو په ټیسټ کې دې مارکس کم رالو نه دا څه خبره نه ده نو بیا دې دا مشاهده ولې زړند ده هیڅ سم نه اني څه خبره خو دا ځکه دومره پریشان ښکارې ته هاشم اومې وکنه څه خبره نشته په هرې خبرې پسې مکیږي جی موره څه چل دی ستا طبیعت خو ټیک دی تا روټۍ هم نه ده خوړلې جی موره بالکل ټیک دی هغه ما ته کینټین نه لږ څه خوړلي زه کوږې نه یم تاسو د شاپینګ نه راغلې نه لورې سحر ستا تندار مور راغلې وه هغې ستا د پاره ډیزاینینګ د پاره څه کپڑے راوړي دي اله وا موم تاسو زموږ د پاره شاپینګ کړی دی نه بالکل نه دا ستا د تندار مور کپڑی دی هغه په اینی ډیزاینینګ کول غواړي اینی خو ټیکا غسی دا د خې غړې کولو سمدستی به شروع شي نو سو شو زستا او د مور کپڑی ډیزاین کوم نه سو اسی موري سمون تندار ډېر سمارټ دا د هر یو نه د کارو باسلو چل ورل ورزي کشف بد خبره دزویا مشرانو ته داسې نه وای مور تاسو خو رښتیا خپل د یور نه ډېر زیات یریږي جی نه داسې څه خبره نه ده
مور د مشری په وجه د هغوی عزت کوي. بالکل صحیح وای. خاینی زویا تاول خپل کار ختم کا، بیا وره د کپلو سره ته څه کولای شي. سمدا جی مورې، زه به یو کم. کشف زه څه سوچ کوم، ته دې خالی شرط باندې با. مورې خوک تر کړه تلی وای، نو تل به پاتې شوی وای. اینی خو به ما سیم ډراپ کول، نو تاسو به مې پک کړی وای. بچے نزدی خود دا غکور کم لری او چې تو به پک کول راتلی. اس ډیر ورځې او شوی امجد او داغه د فیملی سره مونږ ډینر نه دی کړی. واړه په سبقونو کې بیزی دی، زکه سب پروګرام جوړ نشو. نو ټک تا موري نیکس ویک باندې ډینر کې دی. بچے ما سوچ کوو ستا بډه را روان دی کنه، پاغه کې به یو غټ دعوت کو او ټول به روغاړو. آئیڈیا خو خیر غوره دستاسو، تاسو داو گوره تاسو به اکڑه شای یوازی، اسی هم دا بی پی پیشانتی آئی تاسو، چه دا ملازمانو نکار اخلای نستاسو بی پی دا کمزه نکمزه تاو رسیگی. موری داسی یو کئی اینی را غواری، اگا با هر سا سنبال کی، پختو گا بای مینج کی. دا دیر خایدیا دا، اینی برو غوارم سا. دا دی خمش ورا ورکڑا خپلی مورلا. گوڑ، ډېر ښکلی فوټ دی مورو. پرون په پارټي کې څونه مزه راغلی وه او تا شیبا ته کتلی وو. مای ګاډ، هغې اغوستې څه وو؟ زه تاسو لږ ساعت پس خبرې کوم. څه وشو؟ تا فون دې ولې بند کړو؟ ته چې راغلې زما کمرې ته، تا سره چا سره خبرې کول چې زما په راتلو ته فون بند کړه؟ دې څوک، بیا به درته ووایم. څه مطلب کشف؟ تو اوه پلیز اینی، وس را پسی مشا. کشف سمشا، ستا اگزیم را رواندی پا حقی فوکس ہوکا. خاک کنا و بای کم نیا بی بی، یو خوچ دکل نتا دا حجاب اغسطل شروع کردی دی کنا، پا خا نیا بی بی جوڑا شدی. حسی زما کمری تا ولی راغلی؟ تا چی پرون کم کتاب لستول روڑو حقی پسی راغلیم. تا خو بتا لستی نوی. او سودش په فون خبر مکا. هلو، او یار آغا اینی را غلی با. او دا هاشم او دا اینی پا مرگرتیا کی سفر اقران نغی پا اوڑوکوالی کی با هم آغا اینی کول او نن هم. اوز خوار وقت یوزه وی اغای دوانا، یوزه یونیورسٹی تا، یوزه سٹڈی، او بارم یوزه زی. نو بیا صدی خیال دے؟ خیال خو می خدے، خو پسو رزو کی چی اینی کی سچینج را گلے اخا زما خوخ ندے. احمد تاسو خو خبری ای چی زمونگ پا سرکل کی یا زمونگ پا خاندان کی سو کم تاسی نشتا؟ عجیبا پا خوانی خون تکی حولیا جوڑا کردی دا زاندلا. بیگم صاحبا کی دیشی تاسو حیروی چی حاشم با دے اینی سر وعدہ کئی؟ زتی خا خبری اما، خو انگور خو بزمونگا دی کور جوڑی گی کنا. نو تبا صرف پا دی بنیاد باندی دم را خا او ٹیلنٹڈ جنی بریک دی؟ نا نا، زچر تا دا سی وای اما، ما خو بس اسی یو خبر اوکڑا. ز خبری اما چی آخری فیصلہ خو بحاشم کوی، او چی تر کمی زما سوال دی، زما خو اینی دیر خو خدا یرا. خدا، چی کلا وخ راغی بیا با گورو. کورتلین رور صرف خپل سکر اور وی دا نور ټول هلکان او که زمون کزن ولی نه وی اغه زمون د پاره نامحرم دی زکه د اغوی سره دومره په ازاده باندې تګ را تک. خو زه خود شور نه هم دغه شانت کې هاشم سره زم رازم، اوس سمدستی خو نشم منی کوله. زه درته دا نه وایم، خو احتیاط ضروری دی. خو زه خود هاشم سره په حجاب کې زم رازم، کو
کم ملاوی دل میں ور سر پری خود المور اور فیملی کا سان بمی بد گنی خو سب بیام خپل کوشش کوم عائشی اسی خبر خوٹی کولا اس کا زہ ہاشم تمن کوم چتا سر یونیورسٹی تے نشمت لے نو نو خبر پر ڈیر روانے شی مور او بابا او بیا ہاشم نو زما ترو تندار بمی ڈیر زیاد خپشی زما خو په حجاب اغستو خبر دمر روانه شوی دا جوڑا کڑی دا مورے سب اس دا حجاب نہ بغیر دا کور نہ باہر نو زما خدے دا پارا اینی ستا مغز خون دی خراب شوی دا خلق بس سوئی چی دا ہما لورا ملہ جوڑا شوی دا مورے ممتا دا خلقو نا دا اللہ فکر کول پکار دی حقا ممتا سوئی حقی نا یرا پکار دا دا ہر سستا غا دی مرگری کارنامی دی ہاں سنو می دی آ عائشہ چا چبا برقا چول او منگا برات لا کنا دا ہر سا حقی کڑی دی تا حقی سرا ناستا پاستا پریک دا او لری کدا ہر سا تا پر سمرا خیستا او مزیدار پسرل دی پسیل لا اکڑا لری کدا زر مال د ہاشم سر خبر کول پکار دی هغه به پوه شي هغه ما په خاطوګه پیجنې او هغه به نور ټول هم خو پوه کی اینی اینی یرا زړه څه وخت نه بار هورن ما دادی وکړه زمونږ بلابلنه کلاس می شي هر یاب هغه ہاشم هغه زبل کې یونیورسيټي ته نه وخت زما ته یوازې لارشه س مطلب اینی زو اسپتا پسی را لما نو تو زمان سر اتلا نا واڑے او آس انتا لنا وقتا ولی تلا دی ہاں تا چی دی کنا روزانا ما پسی رازی او تو دمرا کڑاو کے نو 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 ما دا سو چکو چی کشب سر بزم رازم وا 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 سمرا زر خیال لگے گا نا تاتا زمان ہاں او آسی ہم اینی زمان ستا سر اتلو عدد جوڑ شوے دے زب بیلا تا نشمت لے زب تاسو سر نشمت لے I mean, تو زما پا خبر زن پوہا کا آشم اینی پا ماں مندی شوی سا دی آشم تو زما پا خبر باندے نا ماتا او آیا چی زما پا سر کری راوتی دی یزو لگی آیا ماتا خورا ماں بس سیدھا طریقی میں سر لارشا گوری چوتو ماں گاڑی تا دیار تو ماں پوشوی تو کم ناو حس خبر ہے نا دا گرتو لین تخپل کوشش کی لگیا اوسا ہر یو کار بس تا پخواخا او پتا بیشی زخپل کروالا نشم پوہا کولی عائشہ او نہ ہاشم او دا حوی دا پارا خود دا خبر دیر ان نیچرل او دا نکبل ولو دی ہر کس چی پس ملا روانی ستونزی خوور تا پیخی گی دا دینا یرا ندا کول پکار زدان غانم چی تا دخپل خاندان سر اون خلی چی ترکمہ پوری احتیاط کولی شے نو اکا باقی اللہ ستا پنیت خپوئے گی صرف دو منٹ پاتی دی کلاس شروع کی دو کی زو سو شو نن دی بیاوال کوڑ لی دی مخکې مې کله وال خوړلی و پرون دې هم داسې مشاهده ځوړنده کړې وه ګوره هاشم ته خبرې که نه موږ دواړه که کزن یو خو د یو بل دپاره هو نامحرمه یو که نه داسې د یو بل سره تلل راتلل غلط دی یو وټنی ستا مازغه واقع په ځای نه دی
آئی مین سیریسلی پتہ نہ تو سس سوچو نہ کبھی محرم نہ محرم او اغا ستاسو ڈرائیور سوکچی کشپ بوزی را ولی اغا ستاسو نہ ٹول دا پارا محرم دے ہاں آئی کانٹ بلیو دس السلام علیکم موری تندارے زما تندارے تھندار نننے بریکنگ نیوز واو رہی دا نن نزور دیر پارا نہ محرم شم او وس بداما سر یونیورسٹی تن نزی سنگ دلی ونو خبری کے تا اینی موری ہاشم دا آرے خبری نہ ٹوکا جوڑے کی ما دیر پا سیریس انداز خبر کڑے واو تاسو وابری دو تندار دری خبرہ دادا دے سیریس خبرہ دا آئی تنک دادا دے کار ٹونو نا لوی جوگ دے تاسر خو خبر کول ابستی ہاشم ہاشم زویا تو تے دے پا خبرو بات مگرنا دے دے چاہ جنے سا مرگرتیا شمی دا عجیبا سا آوتی باوتی وئی نو وڈی ستندار زو پا دیرا خطو گا پوہے ہم چی پاگی مندی کما گوٹا دا بشیل بھی فائن تکین تالا دا سیخ روڑو مخا نہ تندار زو دیر زیاد سٹڑے ہم زو کورتا زم I'll see you later then take okay. care اللہ پامان اللہ پامان دا ہر سس دے اینی موری ما خو بس تاسو تو دمرا ویچے گورا اینی تا حجاب اغسطو ما استا زد اومن خو اوز با نور استا سهم گڑے وڈے خبری بدن نزغم پٹول خاندان کی بز منگ تماشا جوڑا شی او آورا نل مدی شیرن رندار کپڑے یو سے ور بے کی ورلا جی موری کشپ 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 اس رازم کا نا سمر بنا وقت کے دختے دا پارا اینی من جی لالا کر خزو داغی دا پارا ہم تا دا حجاب آغستے دے سمر خکل شکل دی دے سمر خکل ویخت دی دی سمر کیوٹ خکارے تو اخشان زخپل دم رخکل ویخت او زان سنگار کم دا چا دا پارا پا دی باندے خو زمان دا خپل و خلکو خاک دے پوچھوی تو تنہ بیخی حصو کم نشی گٹلے رازا زر باہر سا انتظار کو خطا رستنی لمن کے دن بارڈر واچول لولی تنداری داو گورے ویری پریٹی جانی ڈیرا ڈیرا مننا تاکو زما پا کپڑوں کے لکا سا واچا والا با ڈیزائن جوڑا ہوئے یارا ڈیر کلی دی دا رنگونو تیو گورا دا تا پخ پلا پینٹ کڑی جی ویری پریٹی گورا کشف ویری نائس تھینک یو یو آر ویلکم تندار تنداری ہاشم پکور کی نشتے بچے ما تخکاری چی ملگرو سر چٹ تلے را بشیوس نادرا چی راوڑا داو گورا جی نکی دکل نراغلی دی نا نا تنداری ایکچیری منگا کورتا زرزو دون رزو پس را غلی از دوڑی خوخ رای تنداری مالا نن خپل اسائمنٹ کمپلیٹ کول دی بیا بچو ترا پی خو کو انشاءاللہ کشف دا بزان سر راولی خا وا جی وا نن خو زمون کرا لوی درانا ملمان را غلی دی ہائی آشم ہائی نادانی جنائی ہائی نا السلام علیکم کوا گورستا خوربا بدو گرنی او دا ہائی ہائی خود دا سیوے لکستا چی پا خیٹا داری ولی گولی یعنی ٹک دا کنا متنگا وزا مالور زخو بس ٹوغی کم موری اسی مسہنی نن تاسو دا چا سره راغلی یی هم د خپل لاغه نامحرم ډرایور سره یا بیا نه جی نن ما خپل ډرایو کړی دو راغلی يم خلوري ثانکس ونه گئی نه نی بل نن تاسو د خپل نیازبینی نوی واوری دا هاشم ته ویلې چې زه به تاسو سره یونیورسيټي ته نه ځم سکه چې ته زما د پاره نه محرم ای خبر خو ټیک وای ور ککلې ستاسو هم دې مرستي کنه د هغه دا حل کو دوا کو هما واقعي هاشم دا اني د پاره محرم جوړ شي
احمد لالا او شیرین ورندار مینا خوڑی رکوی اینی سرا تا خو تاسو ٹھیک وای اللہ دے کی جہم داسی وی ہغوی زمنگ خپل دی د ورکوٹ والی نہ ہغی اینی پی جنی گینی پدی حالات کے خو اینی تے پارا پر رشتہ لٹول ڈیر گران شویو داسی ہم سے خبر نہ دا دا خاندان ٹول نہ قابل ما شوما دا زمالور کم دا سے کار دے چا غنی شکولے چچا کر لاڑا نورانا گانی بخاری شی ہغا ہر سے خٹک دی خو اس سے اگے خپل کم حل جوڑ کڑے دے ما تے دا غنی ڈیر پریشانی دا سو خو ہسی ہم دا غ جینے نہ تنگ ان کم سجے دے غی ملگرتیا دا ہغی سر زما دے اینی ملگرتیا بالکل خو خانہ دا ز دا غی ہغی سر با والا ملگرتیا ختم کم ہما اینی سو وڑا ماشو مندا دا چتا پ دا غی ملگری پ نظر کی ساتھی اگا بالغ دا او خیار دا اسی بیسا دا غی پ معاملات کی انٹرفیر مکوا خبر ایک دا دا وای چی چی ہاشم لپ برتھ ڈے سے ڈالے ورکو ما سوچ کو چی سدا سی ورکو چی جی لالا اور اندار خوشحال شی تو وایا سنگ ڈالے ورکو زما خیال دے چی دا ہاگا گاڑی ڈیر خوخ دی نو چی او گاڑے والا ورکو ستاسو سا خیال دے گاڑے سنگ چستا خوخوی جواد دا زما کزنز دی قرات العین او کشف ہائے ہیلو السلام علیکم کشف اس پرز پر منگا نا وقت کی گی اور رازا دا اللہ پامان بائے بائے نو خا ننز پوئے شوم چے جناب پوئے نوستے کے جنکو تا واخا ولی نا چوی ولی واخا نار تم سو یارا رورا چے پا خاندان کے دا لا دا طرفا دا کزن پا صورت کے ہوریانے ورکڑی وینو نو انسان اسے بے مقصد آخو دے خو خپل ٹیم والے زائے کوی خپل بکواز بندوا او غلے کے نہ تھا یار سیریسلی مس کشفو پرفیکٹ دا او دا غی پا مخ کے ہونستے والا سنہ اسے دا خو مس کشف ہونتی جنہیں کا لائف پارٹنر جوڑ شنو سا خبر دا خبر یہ جواد کشالا سلا ستا ہی سم نشکے دے چی کم اور ستا را جنہی دا دنگو پندو پسندل والو کڑو کنا علب سمے گے تو اسی نہ سمے گے یرا یار زد دا جی پہ خورو کیڑو پہ والو باندے سمنشم دا دے جنکو سینڈل بما سر سو کی خاص بس دیر زیادہ گرمیش بچی دن نزو لیٹس گو سو ہاٹ ہاں زو خود اینی دی وجنہ دیر پریشان ایم آو دا خود فکر والا خبر خو دنن سبا ما شمان کل دا غاڑی چی مورو پلار دا آگوی پا جوند کی گوتی ہوئی اینی حسی ہر خبر زما منی خو چې لګه شانتی دی حجاب په حق خبر او کوم نو بیا رانه خفشی او امجدم هغه هر معاملې کې ډیر سپورټ کوي ما سره ستاده پریشانې احساس شته خداره ته وایا د رښتې خبره دی ور لچرته کړې ده ولی چې تاته خو معلومه ده زمونږ په سرکل کې چې کومي جنکه حجاب اخلي دا غوي د رښتې لپاره ډیر پرابلم جوړ شي سلسله لا شروع شوه خو نه ده خو زړه پریشانې مده بار کی ښه آغا ولی؟ یرا زما آغا لیور او یور ندی؟ ده هغی زوی هاشم ده هغا باره که ما امجد سوچ کرده ده خا؟ دا سوچ صرف ستا ده کستا ده لیور او داغی ده کوروادان هم داغا خواهیش ده ترو سه خوشه وی نده خو ارندار او جیل علا دیر خو خیی اینی خا دا خو دیر خو خبره ده؟ دیر خو دا سی خوب استا سورشتا نور هم مضبوطه شی تر اختیاوه یار ډیر اوږی شویم سو خوراک له خلک راو غواړه اوس را غواړم نذیرا سو خوراکی لرو نه باجیلا دا والی ستاسو کافی مننا تھینک یو احمد ما سوچ کو چی ریزل دا ہاشم پا بڑے باندے ولی نمونگ دا غیر خوخی گفت والا ورکو گفت خوا میشم گا دا غیر خوخی آگل ورکو نا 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 ریزل با مونگ ورطا یو جوندے گرندے گفت ورکو سا مطلب یارا مطلب دادے چی اگا فلمینو کی سنگا نا کی گی چی دا ہیرو پلار دا غیر بڑے روز باندے دا غیر خوخی جی نئی سرا دا غیر کوئی دن اعلانو کی بس ہم دا سی با مونگ دا ہاشم بڑے روز بانی با دا غیر کوئی دن اعلانو کو دیر خواه نو زما فیلمی بیگم صاحبی دا هاشم خوخ صدا نه یرا اینی نو سو
آو هاشم نه دې پوښتنه وکړه؟ نه، خو تپوس به تی وکړم. زه خبر یم هغه به چرته انکار کوي. څنګه آیډیا ده؟ یاره آیډیا نه، رشته هم ډېره ښه ده. وګورې چې څومره به خوند وکړي. امجد، وایا. ما سوچ کو چې د جلالا او برندار سره مونږ د هاشم او د اینی د رشتې خبر وکړو. د جنای کورنۍ او پخپله خبره کول خنخ کاری. نو په دې کې داسې څه خبره ده؟ جلالا ستاسو سکر ور دی، دا خو د کور خبره ده. بیا هم مناسبه نه ده. تا ته څه فکر دی؟ ما ته سل فیصد یقین دی چې هغه به زمونږ د اینډین خپل انګور جوړوي. ها، یقین خو زما هم دی، خو ما دا غوښتل چې تاسو چې ښکاره خبره هم کړې وی نو ښه به وی. ته دا فکرونه کول پرېږده چې هر کله وخت راشي نو انشاءالله هر څه به سم شي. باقی سامان پرې کړه چې زه راشم، نور به وکړم. ٹھیک ده؟ هلو اینی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تا ته په کور کې آرام نشته هاشم؟ بالکل نه. ایکچولی هغه د برډې مینیو ډیسایډ کول وو، نو مور ماته ویل چې زه ستا سره مشوره وکړم، نو ډېر بډای کیم ہے. تا ته زه شیف ښکارېږم. سو اسی د شیف هغه پوره کوالټیز شته پتا کی. اینڈ بائی دا وے مس شیف، زما په برډې سره گفٹ راکوي مالا؟ تا ته نه ښکاری هاشم چې د برډې او د گفٹ سنو د پاره ستا عمر تیر شوی دی. او مائی گاڈ، یو ډیډ ناٹ سے دیٹ. دومره زړه خوار پار او شومان غونته کی بانه جوړ کړه تا. ستا نه خو به ډالۍ زو خامخا لم. طالب شرم نه درسي چې ته به د جنې نه گفٹ اخلي؟ زنو ټیک دا، یو ولد به یو جنې له گفٹ ورکی. تاسو وایي سمو پکار دی. فی الحال ہو تو ما یوازې پریکتا، ته بابا فرینڈ سره روان دي، روټه ولې تیاروم. خو هني زما مینیو داغي بس کیږي. هاشم سبا بابا په فون باندې ڈسکس وکو. خزر ټیک دا، او پلیز د برډے په ورځ بسار لوخت راشي ولې چې مور ته بس تاسو جتي. او زبا په ټیم درشم اوس ته لارشه. اوکے بای. اوکے بای. اس نشی کې دې دې هلک. آو بورڈ آف ڈائریکٹرز میٹنگ کے بعد ہر سے ڈسکس کو. ٹھیک شو؟ اوکے. جی راجائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی لالا تاسو ډیر خوشحال شوم. راجائی تاسو په دې لار تیرې دما ما وې زه چیرې د ده سره میلاو شم. ډېر مخه وکړو چې تاسو راغلئ. دا راته ووایه چې څه بس کوي، چای یا کافی؟ کافی را باندې وڅکو. دوه کافی راولېږئ. نور وایه جی لالا، د هاشم برډے تیاری نه څنګه روان دي؟ یاره هیڅ تپوس مکوه. ستا ورندار شیری خو دا ځل د هاشم برډے ډېر په درناوي جوړول غواړي. ها واقعي؟ څه خاص خبره؟ او دا خو چې ته راشې نو خبر به شې کنه. د هاشم د مستقبل فیصله به کیږي په هغه ورځ. او د دې مطلب دی چې داغه د واده په حق له سوچ کوی تاسو دواړه؟ او بس هم دغه وګڼه. نو جی لالا، څوک جنۍ مو لیدلې ده؟ یاره مونږ ته د جنکو د کتلو څه ضرورت دی؟ زمونږ د نږدې نظر لا کمزورې شوی نه دی. نور وایه بزنس دې څنګه روان دی؟ جی دا الله کرم دی جی لالا. کافی کوم ځای پاتې شولا؟ سوری. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
چه رو غوڑا بدا سولا؟ پنیکی کی تپوسو؟ رو غوڑا؟ منیر، لسیب دا پارا چه جوڑا کا؟ ہما، نن جلالا راغل آفیس تا خوا؟ سی ویلی؟ دا حاشم خبره کولا اووی چه شیری ورندار خودی دا حاشم بڑی پارٹی که دیر مصروف دا ہما داغوی خبرو نما تا دا سخکاری دا چه آغا دا حاشم او دا یعنی دا رشتی پاک لا سوچ کوی رختیا؟ بلکل رختیا زبا خونیم فکر لری شو ما تا خود مخ که نمالو ماما چه حقی پا اینی که انترستید دی خوشو که نا منگ خبرو ما نکڑا آو دا خود تاسو ٹیک وای خو امجد اوس خو بخام خا حاشم لپا ڈالای که منگا گاڑی ورکو اوس خود لور ماملا دا نو ما که نما نکڑی دا سو شو موری دمرا نا وقت دے خوب نرازی تاسولا حاشم ما دا تاسولا سا خبر کولا وائی کنا دالا تووی چه تا تا اینی سنگ خکاری اینی سا مطلب سنگ خکاری سنچی دا هم دغسی خکاری خدا انٹیلیجنٹ ہم دا غی جندہ نالج دیر خد ہے او پر دیر کارونو کی اگا ایکسپرٹ ہم دا خو دا دی ہر سنہ تاسو خوم خبر یہ دا غی پا حق لا نو مانا پختنا ولی کوئی حالا گو گوشتو زد آگی خوبیانو پا حق لا خبر آنا کوم زد آتا پوسکوم چی تا تا سنگ خکاری موری دمرا قابل بنی آدم آپا چا من دی سنگ بدا لگے دیشی نو بیا سمدھا اگه خپل انگور جوڑا کم راولم دی کورتا انگور؟ یو مین زما کور ودانا؟ بریختیا زو ستا پلار دا سوچ کهو چه ستاو دا اینی خبر پا خپلو کی پخه کو واده بستاسو دونو دا تعلیم مکمل که دو نپس وی ستاس خیال دی؟ نن سبانه جرنیشن دیر زیادو خیار دے خپا سوچ سر فیصلہ کئی ٹک وائی تاسو تاسو حاشم پر ڈالے کی گاڑی ورکوئی بچیا ستا دا مور پا حاشم باندی مینہ راغلے دا زامن غندے دے مینہ خوبا پی رازی حاسے ہم زم لکا دے زویوی سا زم تاتو دا خلی نسا گڑی وڑی خبری رو باسی کشف خوا اختیار اختیار وائی اینی ستا هم خوخت دیکن آغا موسیقی